ولاړ یم خوند د یار له بندې دروازې اخلم ولاړ یم خوند د یار له بندې دروازې اخلم د وصل تمه ده له هجر یم مزې اخلم حسده سترګو ته کاته څه وړیا خو نه دي لګیا یم ځان لره په بیه شوګیرې اخلم او زه همیشه د کتابونو بهانه وکړم زه همیشه د کتابونو بهانه وکړم زه چې د مور نه ستا بنګړیو ته پیسې اخلم زه همیشه د کتابونو بهانه وکړم زه چې د مور نه ستا بنګړیو ته پیسې اخلم او ماته مې ستا راکړې نښې ستا په شان خوږې دي ماته مې ستا راکړې نښې ستا په شان خوږې دي ستا د راکړو پرهرونو نه بوسې اخلم او مننه او جانانه لا مې هم کافره تنده نه ماتېږي د مخ د سرو نه د په شونډو کې لمبې اخلم او اوس به په لاس په سرو نکریزو د آصف نوم لیکي زه هر اختر کې دا غلطې اندازې اخلم حمید وزیریا او د فرمان علي انګار صاحب په وسطت سره د توسې سره مخ یو هر څه شیرینه ته که ماتوې شي نو د جبر تور لاسونه مات کړه که ماتوې شي نو د جبر تور لاسونه مات کړه ګنې نشې د انا پرېږده ګیلاسونه مات کړه او سولې نیازبینې په خندا خندا د خدای راواله سولې نیازبینې په خندا خندا د خدای راواله جنګ سپیرا خدای خو دې واړه اندامونه مات کړه مننه که دې په جیب کې د ډالرو ګرمایش ختم وي که دې په جیب کې د ډالرو ګرمایش ختم وي راتیر شه بیا د څو تنکو ژڼو سرونه مات کړه مننه څو نره شیرینه دي چې ځکه ستا د زړه له کوره بهر پروت یم ځکه ستا د زړه له کوره بهر پروت یم چې تر ننه د انا په څادر پروت یم او لمر تودېږي ورځ تېرېږي سفر اوږد دی لمر تودېږي ورځ تېرېږي سفر اوږد دی پاتې کېږم ښه پوهېږم مګر پروت یم او هر چا خپلې تجربې را باندې وکړې هر چا خپلې تجربې را باندې وکړې زه پښتون خو له هر چا مرور پروت یم او هیڅوک نه اوري زما د زړه خبره هیڅوک نه اوري زما د زړه خبره څه به وایم چې د چا په باور پروت یم او قضا کړي دیدنونه مې ارمان شول خیام صاحب ته ډالۍ چې قضا کړي دیدنونه مې ارمان شول چې په سیوري د وصال د شجر پروت یم او د دې دور د حالاتو په دوزخ کې د دې دور د حالاتو په دوزخ کې زه د کومو ګناهونو په سر پروت یم مننه د دې دور د حالاتو په دوزخ کې زه د کومو ګناهونو په سر پروت یم ډیره مننه ډیره شکریا دا چې نه خوږه په ژوند شي پوتې نه ترخه پوتې دا چې نه خوږه په ژوند شي پوتې نه ترخه پوتې ژوند بغیر بې تودای ځکه نه دی پکې څه پوتې او دا چې په ورغي مې ولمنتې راوي دا سړی دا چې په ورغي مې ولمنتې راوي دا سړی خپل ګاونډ یې هر وخت وي د عید په لړمونه پوتې او ژڼي د وطن په نانګ وتلي په میرچې خیږي ژڼي د وطن په نانګ وتلي په میرچې خیږي سړی چې غورې وکړي دی په کوله پوتې او ژڼي د وطن په نانګ وتلي په میرچې خیږي سړی چې غورې وکړي دی په کوله پوتې او دلته سعودګله څوک شنه یو د ویباد وکا دلته سعودګله څوک شنه یو د ویباد وکا نو په انجرا پوتې شي نو په جموته پوتې ډېره مننه